رسول صلى الله عليه وسلم چې من شروع کونه تکبیر سره به شروع کو عبدالت ما دی مسلې ته اشاره کړې و چې دا حدیث او دینه مخ یو بل حدیث هم بیان شو پر دوانو حدیثونو کې دانش چې رسول صلی الله علیه وسلم منزل مخ کې نیت کړی دی په جبه باندې ځکه چې د نیت ځای چې دی هغه کم دی هغه زړه دی او نیت د زړه ارادې ته وایي زړه کې چې دا کمه اراده ده دا نیت دی بیا وایي چې قرت به یې شروع کو د الحمدلله رب العالمین او دلته دا مسلې ته ما اشاره کړې وه چا زړه ته دا راشي چې رسول صلی الله علیه وسلم په الله اکبر پسې الحمدلله وي دې حدیث په رڼا کې نو جواب د هغې دا شوی چې قرت نه مطلب جهري قرت جهري قرت به د الحمدلله رب العالمین نه شروع کړو کله چې به الله اکبر وي الله اکبر نو د هغې نه بعد به بیا سبحانك اللهم يا بلد دعاء استفتاح لك اللهم باعد بيني يا نوري چې کومې اذکار به درسونو کې بیان شوي هغه به ووي بیا به اعوذ بالله من الشیطان الرجیم او بیا به بسم الله ووي دا به پټه وي صرف د بسم الله باره کې دا مسله یاده ساتي چې دې باره کې بعض آثار دي چې شته د صحابه کرامو نه په صحیح سند سره چې بسم الله جهرن ویلې ده نو کله نا کله که بسم الله سړی په جهري مونځ کې جهرن ووي د سورې فاتحې سره د کیسه حرج نشتي او ځکه ګوره دا دین دا زده کړه دومره اهمه ده چې کله ته په یوه مسله نه یې پوهه او بل سړی یو کار وکړي او هغه کار به صحیح خو تا ته به غلط کاري ولې ځکه چې تا سره به علم نه وي اوس کله نا کله د عرب که تاسو وینئ خصوصا دا دویم امامتي چې جومات کې کی اکثر به بسم الله الرحمن الرحیم په زور ووایي بیا الحمدلله شروع کړي نو هغه چې نه دي پوه په دې مسله باندې نو هغوی وګوره خطا شو او غلط کار یې وکړو او په ده پسې لمونځ نه کېږي او دا جاهل او جاهل هغه نه دی جاهل دا سړی دی کوم چې په دې مسله نه دی پوه شوی نو اصل طریقه دا ده چې بسم الله به په پټه ویلی کېږي چې کله امام قرت شروع کړي د هغې نه مخکې قرت مطلب یعنی جهري او کله نا کله بسم الله په زوره ویل دا روا دي ځکه چې دې کې د صحابه کرامو نه صحیح بعض آثار راغلي دي او زموږ کار د قرآن او د حدیث د صحابه کرامو د دین د مشرانو تابعداري کول دي او دین مشران چې کله زه ووایم نو دین د مشرانو په هغه خبره کې تابعداري چې کومه خبره د قرآن او حدیث موافق وي ځکه چې د دین مشران د پیغمبرانو نه علاوه دا انسانان دي دوی هم کله خطا کیږي نو دا مطلب بنی چې موږ به یو سړي قدر عزت به ډیر کوو خو د قدر عزت به دا مطلب نه چې موږ به د ده خطا مسله منو او داسې هم نشي کېدی دا به غولوي چې موږ ووایو چې یاره دی پلاني موږ قدر او عزت کوو دا دومره عزتمن قدرمن اوچت عالم دی چې دې د سره نه خطا کیږي دا خبره خو زه چې ماشوم به هم ونه مني انسان دی چې انسان دی به د خطایي راځي دې سهوه کیږي دې غلطیږي د ده نه ګناه کیږي د ده نه خبره یېریږي ټولې خبرې د انسان سره تړلی شوي خبرې سوا د پیغمبرانو نه چې هغه الله یعنی د دین په خبرو کې د خطا نه ساتلي دي ولې ځکه چې خو دین موږ ته بیانوي نو چې دین کې پیغمبر خطا شو خو مخکې امت ته مسله غلطه بیانوي نو ځکه الله پیغمبران په دین کې د دین په تبلیغ کې د خطا نه ساتلي دي او نه خطا کیږي او که چرته بل پردیسي وشي چې یو کار غوره و او یو نبی د الله داسې کار وکړو چې هغه ناروا نه دی خو دغه غوره نه یعنی دغه غوره ته نه رسي چې هغه ډېر غوره دی نو الله تنبیه ورکړې ده چې د دې نه ښه دا وه ځکه چې وحي کیږي وحي تازه روانه ده نو داسې نه شي کېدی چې انبیا دې د دین په مسایلو کې څه شي خطا شي خو د انبیاو نه علاوه او زه چې د انبیاو نه علاوه ټکی ووایم نو ما نه به ده تپوس نه کوي چې پلاني باره کې څه وی پلاني باره کې څه وی پوخانو مولیانو باره کې څه وی وسنو باره کې څه وی د انبیاو نه علاوه چې څومره دي په دې ټولو باندې خطا راتلی شي خو موږ بوله خطا نه منو موږ بوله هغه مسله منو چې قرآن او حدیث سره برابر اوس یې سړی دا وایي دلته اکثر دا اشکال لري چې یو عام سړی ته به څه پته لګي چې دی خطا شوی موږ دا وایو چې څو پورې د عام سړی خبر نه دی د عالم د خطا نه او دا واضح دی چې یو عالم د الله نه یېریږي هغه قصدن ځان نه دی خطا کړی خو خطا شوی چې څو پورې یو عامي خبر نه وي د عالم د خطا نه او دی په دې قول عمل کوي انشاءالله الله یې نه رانیسي خو چې کله خبر شوی چې دا مسله کمزوري ده یا دا مسله غلطه ده او بیا به روانې نو بیا مجرمې
بیا به الله رانیسی زکه چې ته مسلې نسه شوې خبرې شوې. نو خبره مې دا کوله چې بسم الله کله ناکله جهرن ویل څه دي روا دي په جهري مونځ کې، سري کې نه، سري کې خو مونځ ټول سري دی سوا د تکبیراتو نه چې امام یې په زوره وی. بیا وایي چې او کله چې به رسول صلی الله علیه وسلم رکوع له لاړ لم یشخص راسه ولم یصوبه ولكن بین ذلك، او رسول صلی الله علیه وسلم چې به کله رکوع له لاړ نو نه به دا سر اوچت نیوله نه به ډېر کته کوو، او دې وضاحت شی و، بلکې د دې په منځ کې به و، یعنی سر به یې نیغ و د دې ملا سره. او یو روایت کې داسې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم به داسې ملا نیغه وه په رکوع کې چې که چا به د اوبو یو لوښی ښوده چې وایي اوبه پرتې اتې نه اورېده. نو دا داسې رکوع کول یا داسې رکوع کول دا غلطه طریقه ده. یو نیم او سړی دی په ملا یې دړلی تکلیف، دا جدا مسله. موږ ګورې دلته د معذورو خلکو خبره نه کوو، معذورو خلکو سره په هره مسله کې یو عذر دی چې شریعت د هغې گنجایش ورکړی او د هغه عذر یې منلی. روغ سړی چې داسې به ستا ملایي داسې خا دا یو نیم داسې تلی خیر م کړی او ورسره داسې خوځېږي هم دا سر هم داسې ورسره کته وهي راوهي ځکه چې ډېر کته تلی. نو دا لاسونه په دې ځنګلانو چې پراتی دا داسې مات شوي، ولې؟ ځکه چې دی کته تلی. او کله چې صحیح رکوع ولګی چې نه دا ملا ټیټېږي ډېره کته کېږي او نه ډېره اوچتېږي، نو بیا دا لاسونه برابر دې ځنګلانو ته نیغ رسي. چې کله دا ملا اوچته کې نو دا لاسونه بیا ځنګلانو ته نه رسي، صحیح مشقت پکې په رسېدو کې. او چې ډېر کته لاړ شي نو هلته ورسره دا سنګلې راماتې شي او دې کې مشقت یې سړي ته سنګ ښه په آرام بس یعنی په داسې طریقې سره رکوع که چې تا ته پکې محسوسېږي چې دې ټیم کې زما دا ملا چېره دا بالکل نیغه ده او د هغې سره به سر هم نیغ ساتي. یعنی یو نیم سړی ملا نیغ وي خو سر یې ورسره داسې کړی یا سر یې داسې کړی نه، سر به ورسره دقه شان ساتي. خا او انشاءالله تفصیل ډېر د رکوع د سجدو در روان دي. بله رکوع کې دا مسله ده چې رسول صلی الله علیه وسلم به د خپل زنګون نیوو دې چې به دا لاسونه چې کېښودو نو دا به داسې ونیوو او دې سره دی چې سړي لاس مضبوط ولګي. وكان اذا رفع راسه من السجده خانا وكان اذا رفع راسه من الركوع او کله چې به د رکوع نه سر راوچت کو نو دا هغه وخته پورې به سجدې له نه تو چې څوک پورې به نیغ ولاړ نه دا مسله به شی و دا نه چې د رکوع نه سر راوچت کې او نیم سر دې راوچت کې ډز بیا په سجده پروت. بیا وایي چې د سجدې نه چې به سر راوچت کو نو دا هغه وخته پورې به دویمې سجدې له نه تو چې څوک پورې به برابر ناست نه، یعنی د هغه په منځ کې اطمینان و خشوع و. وكان يقول في كل ركعتين التحية وغاب هر دو ركعتنا بعد التحيات وي هر دو ركعتنا بعد التحيات دا كلا لندا قيدشي او كلا سيشي اوكدا اوكدا كلا شي دو ركعت موز لك السهر موز او لك ويترو يو ركعت كا ولا هي قيدتش ده اغا اوكدا قيدتش ده دغه شان وي په هر دو رکعتو نه بعد به التحیات وي. دا په عامو منځونو کې سوای د ویتر د منځه یو طریقه دي چې له درې رکعتو چې په یو سلام به کې نو کې دو رکعتو نه بعد التحیات نشته. او کله دا قاعده لنډه شي باقي منځونو کې ماښام مازیګر ماسپخین ماسخوتن دا ولنې التحیات چې ته وایې دا لنډه قاعده ده اوږده نه ده، اوږده به شي بیا په اخره کې راځي. وکان یفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى دا مسله یاده کې دي ته افتراش وي دا په منځ کې عام چې تکینی په دې طریقه به کینی چې ګسخ په به سملې او خیخ په به ولاړې او د خیخ پې د ګوتې ایسې راماتې شي او په دې ګسخ په سړی کینی. دا طریقه عام په منځ کې د ناستې ده کاغه ترې دو سجدو په منځ کې کینی کاغه ته دې لنډې قاعدې ته کینی او کاغه ته په منځونو کې هغه قاعده باندې کینی کومو کې چې یو تحیات دی. هر چې هغه مونځ دی چې په هغې کې دوه قاعدې دي نو په هغې کې به تورک کې سنت طریقه داره چې زه پښتانه شاذ و نادر وینم چې په دې باندې عمل کوي، بلکې ډېر د قرآن او حدیث باندې د عمل دعوېدار هغوی هم په دې عمل نه کوي. تورک
تورق ورا حديث كده رزيد ابو حميد رضي الله عنه روايته بصحيح بخاري كده وكلت برسول صلى الله عليه وسلم ده ما انزل بمنس كي كيناس اولاني قايده كي ندق طريقه ايوه اكم جي من ذكرك واذا جلس في الركعه الاخره او كلت باخيري ركعت كي كيناس تو يعني دوما قايده بو ده بو ده ده باغ منزون كي جي كي دو قايده دي التحيات لنم دي وفور مكملهم دي قدم رجله اليسرى ونصب الاخرى ده قسخ بو بيسملا ولا او ده بيد دي خينا لان دي رويستا او ده دي وصول طريقي ده ان شاء الله بفل ذكراش او بيابا كي ناس تجو نو كناتي ده انسان اغا بزمك باندي ولك او قسخ بو سملا لكسن جي زمانگا زنانو ده پاره ده مسلا رويستي ويدا ده زنانو ده زنانه جي سن كيني ويدا ده زنانو مسلا ده بعض مسلا بي دليلا بي دليل بكي ده فرق رويستي ده زنانه با ديسي كي او سړی به دیسی کوي اوس دا رسول صلی الله علیه وسلم چې الله رالیږلی دی سړو او ښځو ټولو ته یې رالیږلی دی بل هغه چې کومه خبره کړې ده وایي صلو کما رایتموني اصلي داسې لمونځ کوي لکه څنګه چې ما کړی دی د هغه ښځو ته وایي که سړو ته وایي ټولو ته وایي الا که چېرته صحیح دلیل میلاو شي او په کې دی چې ښځه به دیسی کوي سړی به دیسی کوي بیا به موږ عمل کوو لکه د زنانه باره کې راغلي مانځه نه بهر چې مانځه کې دننه دا خبره نه لکه زنانه مونځ بغیر د سادر نه اولو پټې نه نه کیږي تر دې چې زنانه به خپې هم پټې په مانځه کې او داسې بعض دا مسلې دي اوس زنانه دپاره لکه د جمعې مونځ لازم نه دی د زنانه دپاره غوره مونځ په کور کې دی په کور کې دننه په خپله کوټه کې دی او بس داسې نور مسایل دی باره کې اوس ښه واضح حدیثونه راغلي چې دلته د زنانه او نارینه فرق دی خو چې کوم ځای کې دلیل موږ سره نه وي نو خپل عقل به پکې نه استعمالو ولې به زنانه داسې کینی وی دی که ده زنانه ده پاره پرده ده نو پری چه ناری نم دیسی که نگه انده ده پاره پرده شو مسئله طول ده مسئله طول ده ده بنیه دی زمان با ملکونو کی چی ده زمان مذب که دیسی را گری دی و آگا مذب که دیسی را گری دی پکار داری چه منگا اولنی ترجی او آخرنی ترجی آگا ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم مذب لور که ولی چه اگر سویری دی نو کله چې هغه مونږ کې جاي کې دو قید دي نو باخرنه قید کې به څنګه کېني تورک بکی خا بیا دا وی عائشه رضی الله عنها وکانا ینها عن عقبة الشیطان او د شیطان په شان د ناست نه به منه کولی او حدیث کې راځي د سپی په شان هغه عقبة الشیطان مونږ ذکر کړو هغه تذکره مونږ کړو چې دې ته اقعام ویل کیږي او هغه دا چې کله سړی د دویم رکات نه اولنی رکات نه دویم طرف پاسي یا د دریم نه څلورم ته او دا زنګونان ودرئ او دا لاسونه یې داسې یخو دي زنګنان منځ کې راشي داسې ودرېږي دا زنګنان دي داسې ودرېږي دا لاسونه یې داسې یخو دي غاړې ته او شاته دی ناسي کوناټي لګېدلي نو که تاسو خیال کړی سپی داسې کینی نو ځکه له دې نه شریعت منع کړی هر هغه صورت نه شریعت موږ منع کړی چې بایکې زموږ تشبیه د ځناورو سره راځي نو د دینه منع کړی یو اقعا جایز ده ما دا مسله ذکر کړی وه دو سجدو منځ کې چې په پوندو کېني بارک الله فیک خو په پوندو داسې کېني چې خپې یعنې زنګونان نه دي ولاړ زنګونان په ځمکه پراته دي کته او دا دواړه خپې ولاړې دي شاته او په دې سړی کېني دا دو سجدو منځ کې جایز دي دو سجدو منځ کې عامو ناسته کېنه بله وایي چې وينهى ان يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع او رسول صلى الله عليه وسلم بدينا منا كوله چې سجده کې با سنگري او لیچی دي سي نه خوري لکه څنګه چې درنده زناور خوري کې دي سي بنيږي دي سجده کې با سنگري دا سونه دي سيزمه کې بورنه جوخته دي کوم تشبير عزيز سپي سره او د زناور سره دا به برساتي او دا مسئله واضح شوې وه چې خېټه به د ورون نه لرې ساتي خېټه به د ورون نه لرې ساتي او دا مټ به د اړخ نه لرې ساتي او بیا دا سنګل ورته وایي او که لیچه ورته وایي دا د دې مټ نه لرې ساتي داسې سجده به لګي دې کې بعض کسان لکه غلو کوي ما لیدلي داسې له منډه پراته وي نو یو خو غلطي دا وشوه ځکه چې حدیث کې دا راځي چې د رسول الله سلم د ګوتو مخه به قبلې ته وه نو دا به داسې یخ وده په کار ځي او چې کله داسې وکړې نو د ګوتو دا مخه چېرته لاړه یو بل ته مخامخ شوې
قلت له سرونه یو بل ته مخامخ شو نو باز ما دې دي بل پدی کې دا غم دې نقصان چې خواږی سړی به وي په خپل ما د بازو کسانو خواږی مونږ کړه دې سړی په سنگل دي سی وي نه اندازې کې سجدې د صحیح سجدې دا مطلب نه چې په نور مسلمانان تنگ مطلب دا دی چې ته خپارم دا ته لاسې خودې دې دا سنگل دا مټ دې ارس جدا جدا دې خپارم دا مطلب لري نه لري چې ته لاسونه په لمنډه دي سي لګې یا به دي سي لګې دا صحیح طریقه نه ده او بس لمنډه شي پراته.